خبره درکی او د خپل دغه ناوړو کړونو څخه لاس واخلي هغه که داعش دي که باغیان دي که هر څوک دي ټول باید په زغرده واوري چې په هیڅ قیمت موږ د چا زور ته نه یو تسلیم شوي هغه که په هر نامه او تر هر عنوان لاندې وي موږ په دې خاوره کې یو اسلامي نظام حاکم کړی دی تر مرګه او تر اخري سلګۍ به د دې څخه دفاع کوو تیښته او ځغاسته نه لرو او پر میدان باندې به درته ولاړ یو مقابله به درسره کوو او په هیڅ قیمت به انشاءالله د الله جل جلاله په نصرت تاسو په خپلو شومو اهدافو کې کامیابه نه سئ.